بیا ځلې په واک کې پاتې کېدو په اړه د ولسمشر کرزي لخوا د هغو ګنګوسیو ردېدل. دا پاکستان له لوري د سولې عالي شورا مشر صلاح الدین ډباني ته بلنه ورکول، او د امریکا د کانګرس غړي د څرګندونو په اړه د میډیا به ټینګار. لوی خدای په نامه د سلام په وړاندې کولو سره له افغان نیوز څخه د افغانستان سیمې او نړۍ مهم خبرونو ته کراوړئ. ویان رحیم الله سمیم. ولسمشر حامد کرزي هغه ګونګوسی بې بنسټه وبللې چې وایي دی تر ټاکلي وخت وروسته هم د ولسمشرۍ پر څوکۍ د پاتې کېدا هوډ لري. ښاغلی کرزي وویل چې په هېڅ شرط به تر ټاکلي وخت وروسته په واک پاتې نه شي. ښاغلی کرزي وایي چې ما په تېرو وختونو کې هم ډېرې ګونګوسې غلطې ثابتې کړې دي او بیا به یې هم غلطې ثابتوم. افغان ولسمشر زیاته کړه چې دی په هیواد کې سوله غواړي او په نړۍ کې د افغانستان د درناوي غوښتونکی دی. په کابل کې حکومت مخالف سیاسي کړۍ په دې وروستیو کې څو وارې ویلي دي چې حامد کرزی په واک کې د پاتې کېدلو لپاره هلې ځلې کوي، خو د امریکا له خبري ټلویزیوني کانال سی این این سره په یوه مرکه کې ښاغلي کرزی وویل چې په هیڅ شرط به تر ټاکلي وخت وروسته د واک پر ګډې پاتې نه شي. خغلی کرزی زیاته کړی چې زه په افغانستان کې سوله غواړم او له نړیوالې ټولنې څخه هم غواړم چې دې موخې ته د رسیدو په اړه مرست. همداراز کرزی د راتلونکي ولسمشر په اړه رڼا اچولې، وایي چې راتلونکي ولسمشر باید یو ځوان او تازه دمی کس وي. زه دغه ګونګوسی ردوم چې ګواکې په واک کې د پاتې کېدو په موخه هڅې کوم. ما په تېرو وختونو کې هم ډېرې ګونګوسې غلطې ثابتې کړې دي او بیا به یې هم غلطې ثابتې کړم. دا ښه خبر نه ده چې یو کس دې د ولسمشرۍ پر څوکۍ نږدې 12 کاله ناست وي. موږ یو ځوان تازه دمه فکر ته اړتیا لرو چې تر موږ هم مسایلو ته په لاندې نوښتګره بڼه وګوري او دا هېواد پر مخ بوزي. په دې وروستیو کې د ولسمشرۍ یوه مخکینی مرستیال ضیا مسعود ویلي چې ښاغلی کرزی طالبان راستنوي، خو د سی این این د یوې پوښتنې په ځواب کې ده وویل 2-3 کاله وړاندې د طالبانو ستنېدل او واک ته رسېدل ممکن وو. اوس دا کار شونی نه ده. که چیرې طالبان په حکومت کې ځای هم عمومي، د ښځو پر حقونو سترګې نشي پټولی. We have been talking to the Taliban. We are talking to the Taliban. ښاغلی کرزی دلیل د افغانستان د حالاتو بدلون وباله او وی ویل د هیواد دومره بدلون موندلی چې څوک یې فکر هم نشي کولی. چې د سولې عالي شورا مشر صلاح الدین ډباني به د پاکستاني چارواکو په بلنه دغه هیواد ته سفر وکړي. د نوموړي هیواد یو چارواکي د مطلب په څرګندولو سره وویل چې د ښاغلي رباني سفر موخه دغه هیواد ته له وسلوالو مخالفینو سره د افغانستان او پاکستان خبرې اترې دي. په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر غړي د سولې په برخه کې د پاکستان پر مرستې باور نه لري. دوی همداراز د نوموړي هیواد نه غواړي چې له افغان حکومت سره د سولې په برخه کې رښتینې همکاري وکړي. پاکستان د سولې عالي شورا له مشر صلاح الدین ربانی نه غوښتنه وکړه چې دغه هیواد ته سفر وکړي. یو پاکستانی چارواکي چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل شي ویلي چې تمه ده صلاح الدین ربانی به په نږدې راتلونکي کې پاکستان ته سفر وکړي. اسلام آباد ته د نوموړي سفر موخه له وسلوالو سره د بیا خبرو پیل او د افغانستان او پاکستان دواړو هیوادونو ترمنځ د یوې ګډې کمیټې د فعالیت په اړه بحث دی. ویل کېږي چې د سولې عالي شورا مشر صلاح الدین ډباني به په نږدې راتلونکي کې پاکستان ته له طالبانو سره د سولې خبرو اترو په خاطر پاکستاني چارواکو سره د بحث په موخه دغه هیواد ته سفر وکړي، خو د نوموړي سفر وخت تر اوسه څرګند نه دی. داسې ویل کېږي چې د جولای یا د سپتمبر په میاشت کې به سفر وکړي. پاکستان په داسې حال کې صلاح الدین ربانی ته بلنه ورکوي چې د سولې عالي شورا پخوانی مشر برهان الدین ربانی د وژلو تور د افغان حکومت د لوري په دغه هیواد لګول شوی وو. په همدې حال کې د ولسي جرګې یو شمېر غړي د پاکستان د بلنې ته د شک په سترګه ګوري او زیاته یې کړه چې پاکستان په هیڅ وخت کې په افغانستان کې د سولې غوښتونکی نه دی او دغه راز له دې هیواد نه غواړي چې له افغانستان سره په رښتینې توګه همکاري وکړي. 80% تمام مسائل امنیتی، حوادث و جنگ و صلح افغانستان مربوط پاکستان میشه، به خاطر که تمویل و تجهیز و
آمادگی نیروهای مخالف دولت افغانستان در پاکستان صورت میگیره. امروز لانه های همه طالب و القاعده و نیروهای تروریستی در پاکستان است، هیچ شکی وجود نداره. پاکستانی ها همیشه در نظام افغانستان یک حالت تقابل خود داشته و حالا تقابل میخواه و این جرگه صلح که قبلا در افغانستان جور شده که فعلا رئیسشان صلاح الدین میبسن پسر شهید ربانی، طالبا و القاعده و پاکستانی ها عملا این شورای صلح دشمن خود میدانند. دا په داسې حال کې ده چې تازه د حزب اسلامي لخوا د غیرت بهیر په مشري یو پلاوی کابل ته راغی چې افغان ولسمشر حامد کرزي سره یې لیدنه وکړه، چې دوی ښاغلي کرزي ته د افغانستان له اوسني تاوتریخوالي نه د وتلو یوه طرحه سپارلې ده، خو وسلوالو په وار وار له افغان حکومت سره د سولې خبرې رد کړې دي او د ولسمشر کرزي حکومت یې لاس پوڅی بللی دی. هیڅ داسې کوم ډاډ شتون نه لري چې د بارنیز ځواکونو له وتلو وروسته دغه هیواد یو ځل بیا د وسلوالو طالبانو او القاعده ډلې په ځاله بدل نه شي. د ملي جبهې او درې کسیزه پلاوي د امریکا د کانګرس څرګندونو ته په اشارې سره خبرداری ورکوي چې نه باید قانون له طالبانو سره په سوله کې قرباني شي. د ایران هیواد په نوي ښار کې د افغان وګړو پر هستوګنه بندیز ولګول شوې. د ښار ښاروال وایي چې نوی ښار یو سیاحتي ښار دی او د افغانانو هستوګنه او حضور پکې په کلکه بند شوی دی. نوموړي ټینګار کړی که چیرې افغانان په خوښه بهر نه شي نو له دې ښار څخه د افغان وګړو د ایستنې په موخه له پوځي ځواکونو څخه کار اخلي. په اروپا کې میشت افغانی فعالو ټولنو د اروپایي هیوادونو په اردو ځایونو کې د میشتو کډوالو ماشومانو د اوسېدو په اړه اندېښنه څرګنده کړه. د افغان کډوالو شورا چې په آلمان کې د کډوالو سره د مرستې په موخه فعالیت لري په دې اړه یې افغان نیوز ته یو لیک استولی دی. د یوې څېړنې پر بنسټ چې موږ ترسره کړې ده، اوس مهال د آلمان په اردو ځایونو او د ماشومانو لپاره د هستوګنې په ځایونو کې له 2000 نه زیات افغان کډوال نوي ځوانان او ماشومان شپې ورځې تېروي چې په غیر قانوني توګه د خپلو کورنۍ لخوا دغه هیواد ته لېږدول شوي دي، چې ډېری یې په همبورګ ښار کې د یوې ښې راتلونکي د نه درلودلو په فضا کې ژوند کوي. لابل لوري نوموړی شورا ادعا کړې ده چې په زرګونه تنو هغو افغان کډوالو ته چې اروپایي هیوادونو کې یې د استوګنې غوښتنلیکونه ورکړي دي، اوس مهال په قصدي توګه د دغو هیوادونو له لوري په بېوزلۍ او په ناوړه ځایونو کې ساتل کیږي او له سختو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. نوموړی شورا له افغانستان او د بشري حقونو د مدافع سازمان نه غوښتي څو په دې اړه جدي پاملرنه وکړي. په همدې حال کې په هیواد کې د امنیتي وضعیت خرابوالی او د کار نشتون هغه څه دي چې له عمله یې په غیر قانوني توګه اروپایي هیوادونو ته د افغان ځوانانو تلل ورځ تر بلې مخ په زیاتېدو ده. همداراز د اندونیزیا د اوبو له لارې استرالیا هیواد ته د افغان کډوالو تیرېدو په اړه هم یو لړ اندېښنې شتون لري. تېره ورځ د اندونیزیا دولت اویا تنه چې بیړۍ یې د ډوبېدو په حال کې وه وژغورل. په ورته وخت کې د ایران هیواد په نوي ښار کې د افغان وګړو پر هستوګنه بندیز ولګول شو. د دې ښار ښاروال وایي چې نوی ښار یو تورستي ښار دی او د افغانانو هستوګنه او حضور پکې په کلکه بند شوی دی. نوموړي ټینګار کړی چې له دې ښار څخه د افغان وګړو د ایستلو په موخه له پوځي ځواکونو څخه کار اخلي. همداراز نوموړي زیاته کړې چې مازندران د هغو ځانګړي ولایتونو څخه نه دی چې افغانان پکې وساتل شي او باید ژر تر ژره د هغوی له دې ځایه وایستل شي. دا په داسې حال کې ده چې تیره میاشت هم د نوروز په رخصتیو کې د نوموړي هیواد اصفهان ښار سیاحتي صفحه چې د تفریح او بوختیا یو پارک دی بندیز لګول شوی و، چې د بشري حقونو مدافع ادارو له لورې له سختو غبرګونونو سره مخ شو. اوس مهال 3 میلیونه افغان کډوال په ایران کې شپې او ورځې سبا کوي و موږ غوښتل چې په دې اړه د بهرنیو او کډوالو وزارت اندونه له ځانه سره ولرو خو بریالي نه شو. په هیواد کې د وسلوالو له لورې روسیې زنځیروي بریدونه د استخباراتي ادارو کمزورتیا او جدي ستونزه څرګندوي. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د دې مطلب په څرګندولو سره وایي چې باید د څارګري ادارو د پیاوړتیا په موخه جدي اقدام ترسره شي. دوی همداراز د طبیعي پیښو پر وړاندې د بیړنۍ مرستو ادارې په بې پروایي نیوکه وکړه.
تیره اونی او دیش وصله والو کسانو ده کابل خار پا گردون لوگر پاکتیا او ننگرهار که مهم اداری در برید لاندی راوستی. چه پا پایلا که اتلس پولیس در ملکی و گردیو پا گردون او دیش وصله وال مخالفین وجل شول. پا همدی حال که ده مشرانو جرگی غری پا ملی امنیت دفاع او کورانوی و چار وزارت ده استخباراتی ادارو ده کمزورتیا پا عرق لکن نیوکا وکره. چه باید پا موخه جدی پاملاره نوکری. خو مشران و جرگه ده زواب ویلو پا موخه حقوی غنده تراو بلل. یا مانا مکلفیت بزرگ را که امنیت ملی در افغانستان داره وظیفه شیست که حملات انتحاری باندهای تخریبی را قبل از اینکه را اقدام کنه باید خونسا بکنه. اما مرحله خونساسازی در امنیت ملی بسیار کم است. کشف استخبارات و امور اطلاعاتی چالش های جدی دارن که یقینا در یک روز 36 مخالف در 4 ولایت مهم کشور و در 3 نقطه بسیار حساس و فوق العاده استراتژیک کابل حملات بسیار مدهش را انجام میدن و از هیچ یکی از اینها نیروهای کشفی و اطلاعاتی آگاهی پیدا نمیکنند. با همدی حال که ده سنه یو شمیر غری زیاتوی چه په هیواد که ورستی و راوات چلو سیلابونو لعمله او پا زنگری توگه بلخ او بغلان ولایتونو که مالی او زنی زیان لزن سره درلود او پا ولند یه باید بیرانوی مرستو اداره سیلاب زپلو سیموتا ده مرستی رسوانی پو موخه کوتیلی گامون پورته کردی وای. دوی هم در از پا افغان حکومت ده نیوی که ترچنگ وایی چه پا دی برخه که لال ولندی کم هود نوونی ولی لابل لوری ورستانی و پیخو ده سرانی پا موخه ده مشران و جرگی لخوا یاو پلاوی تکل شوی چه دیر جربه سیما لنیگ دیو گوری. تمام بازار، مسجد بازار، حدود 60 دوکان، حدود 200 گذشته از سیلی که آمده 200 فامیل و منازل مسکونی را کاملا نیمی بره. 4 دانه مسجد دیگر از دیگر قریجات است، یک مدرسه است، ایره هم میبرد از باغات و آبی و چیز به کلی. یک بسیار یک شهر قدیمی بود و یک جای بسیار تاریخی بود در بین دو طرفه دریا. ایرمی شهر کاملا دریا میبرد. سیلاب هایی که در وقت صورت میگیرد باید آمادگی های قبلی ضروری که فدن از ادارات زیراب خصوصا شهرواری کابل که فدن در این عرصه در شهرداری کابل فرده مکلفیت دارم اونا باید ام اقدامات پیشگیرانه لازمی که باید صورت بگیرد. زر پیشنیت کنم تاس و مجلس تا یا حیعت چی ملی حیعتی در رفایه همه کمیستونی پراز که اول در استراب کمیتی سر رو گوری و بیا ل بلوری د مشرانو جرګی غړی ټینګار کوي چې افغان حکومت باید د شیکاګو ناستې ته ملي طرحې وړاندې کړي چې تمه د نوموړې ناسته به په نږدې راتلونکي کې ترسره شي چې په دې ناسته کې به د ترهګرو پر وړاندې مبارزه او له افغانستان سره د اقتصادي پلوه د اوږدمهالو ژمنو په اړه پریکړې وشي. په افغانستان کې د کوکنارو کرکیله 2.5 سلنه کمه شوې ده. واشنگټن ټایمز ورځپاڼې د مخدره موادو په اړه په افغانستان کې یوه څېړنه ترسره کړې ده او ویلي دي چې په دې وروستیو کې دې ناوړه پدیدې پر وړاندې د نورو کلونو پرتله ښه مبارزه شوې ده. په همدې حال کې د مخدره موادو پر وړاندې مبارزې وزارت د روان کال په اوږدو کې د نشه یي توکو د لمنځوړلو په موخه خبر ورکړ. د مخدر موادو په کرکیلی کې زیاتوالی او نړۍ ته د نشه یي توکو 90 سلنه تولید له جدي اندېښنو څخه شمیرل کیږي. خو واشنگټن ټایمز ورځپاڼې چې په افغانستان کې د مخدر موادو په وړاندې مبارزې په اړه د نوموړې ورځپاڼې تازه څېړنه کړې دا څرګندوي چې په دغه هیواد کې د نشه یي توکو د له منځه وړلو په موخه یوه جګړه شتون لري او تر تیرو 15 کلونو د پرمختګ ښکارندویي کوي. ورځپاڼه ټینګار کوي دا غذایي پروګرام زون چې د مخدر موادو په وړاندې ګټور پروګرام شمیرل کیږي او مالي ملاتړ یې د امریکا په غاړه ده د دغه هیواد له لورې یې د بودیجې تصویبول له ستونزو سره مخ دي. تیر 15 کلونه په افغانستان کې د پرمختګ ښکارندوی وو چې بلګه په مخدره توکو کې هم 2.5 سلنه کموالی ښودل شوی. اوس مهال د غذایي زون تر نامه لاندې یو پروګرام چې د مخدره توکو پر وړاندې مبارزې لپاره له لوړو پروګرامونو څخه شمیرل کیږي له ستونزو سره مخ دی. په دې اړه وروستۍ پریکړې به د امریکا بهرنیو چارو وزارت کوي چې آیا غواړي افغان بزګرانو ته د کوکنارو کرکیلې په بدیل سره دوی اړ کړي چې د مخدره توکو له کرکیلې لاس واخلي. د یاد پروګرام د پلي کولو تر څنګ د کیمیاوي سرې په ورکړې سره به بزګران تو وه سوال شي څو د غنمو زعفرانو او دانارو باغونه پالنه وکړي. په همدې حال کې د مخدر موادو په وړاندې وزارت وایاند عبدالقیوم سامیور وویل سال گذشته ما متاسفانه باوجود
وجود تلاش های خیلی زیاد افزایش داشتیم در کشت مخرج به داخل افغانستان، اما افزایش نسبی فقط 7% بود. دلیلش هم پایین آمدن تولید در سال قبل از او بود تا حدود 50% و افزایش 250% و تا بیشتر در قیمت های مواد مخدر بود که باعث شد یک مقدار افزایش در کشت مواد مخدر رونما گردد. تقریبا در فصل های مزارع کوکنار هستیم، در تمام ولایتی که کشت صورت گرفته در او ولایت تیمار ما روان کردیم و همکاری پلیس هم بارده با مواد مخدر، البته برابری والی های ولایت. امها فعلا جریان داره و بیشتر از 5000 هکتار تا هنوز ما تانستیم محوه کنیم. پا ورطا وقت که ده ولسی جرگی یو شمیر غری پا حیوات که ده مخدر موادو پورنده ده کموالی را پورونا ردوی مواد مخدر گو شیردیس ای گو هم بری مخالفینی حکومت دولت پیسه میاره، هم بری موافقین دولت، هم بری داخلی ها پیسه میاره و هم بری خارجی ها پیسه میاره. شما کدام احمق دیده باشین که گو شیردی را بکشه؟ در بعضی ولایات نسبت به سال گذشته به فکر ما کم شده بود، اما در بعضی جاها هنوز مشکلاتی هست. دولت تا ولد اونجا دسترسی پیدا نکرده دیگه. اگر وضعیت با فرصت زمان به همین منوال باشه، ما باور دارم انشالله تا 2-3 سال بعد خیلی زیاد احتمال داره که کاهش پیدا بکنه. دا په داسې حال کې ده چې په 2009 زیږدیز کال کې د ملګرو ملتونو سازمان یو راپور خپور کړی و چې په افغانستان کې د مخدر موادو کار زیاتوالی موندلی او له دې لارې وسلوال مخالفین زیاتې پیسې چې هر کال 155 میلیونه ډالر دي لاسته راوړي. په تیرو کلونو کې بریتانیا، امریکا او ډنمارک د افغانستان په سویل کې د مخدر موادو په وړاندې 55 میلیونه ډالر لګولی دي، خو اوس داسې ویل کیږي چې له دغه هیواده د بهرنیو ځواکونو د وتلو سره به دغسې پیسې کموالی ومومي. د زندان چارې او زندانیو د دوسیې څېړلو کمیټې په رسمي توګه خپله دنده پیل کړه. ولسمشر ماڼۍ د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې ولسمشر کرزي نوموړې کمیټې ته سپارښتنه کړې سو ژر تر ژره د باګرام او د هیواد نورو زندانونو دوسیې تر څېړلو وروسته قضایي برخو ته وسپاري. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د باګرام زندان چارو مسؤلیت له امریکایي ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته سپارل شوی دی. د باګرام او د هیواد نورو زندانونو زندانیانو د خپلو دوسیو د څېړلو له څنډېدو او د زندان ساتونکو لخوا د هغوی پر وړاندې ناسم چلند په موخه شکایت کوي. درنو کتونکو، مهم کورنۍ خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. ویلنډې د مې وروسته بهرني خبرونه په نیوز باکس کې وڅارئ.